اسلام علیکم گرانو قدر مند کتن کو پروگرام سپورٹس میک کے زہم تاسو رو تاسو ہوس تاسو دوس جاوید خان امید لرم چې تاسو په خیر خیریت په دو مختلف پروگرامونو نه تاسو خوندونه اخلي څنګه تاسو په پر سپورٹس میک تاسو لرونه ما مختلف لوبو حوالو سره رپورٹونه چې کم کم لوبو کې په کم کم میدانونو کې کم لوبو غاړي سره کارونه سازه او دا وی سب پوزیشن دے نو څنګه تاسو په پر پروگرام کې مختلف سیگمنٹ دي راځي چې خپل اولنی سیگمنٹ ته چراغ نوم دے ایونت اف دی ویک جی گرانو قدر مندو ایونٹ آف دا ویک کے سنگ تاسو ته پته ده تاسو راوړم د مختلف لوبو حوالے سره مختلف رپورٹونه نو جی دی وخت کې نه صاحب کیدا نه فوټبال دے او نه کرکٹ دے بلکہ زموږ یعنی کہ پاکستان نه کھلاڑیان چې دی هغه په امریکا کې موجود دي او د امریکا ریاست فلوریڈا کې آل تر باطل تراٹ ویل ورلڈ چیمپئن شپ کی اغوی خپل کامیابی سلسلہ جاری ساتلی دا راځي چې وګورو د اغوی حوالے سره خوندور رپورٹ امریکی ریاست فلوریڈا کے منعقد باتھ ہل اور ٹراٹ ہل ورلڈ چیمپئن شپ کی ری پاکستانی ایتھلیٹس درے گولڈ میڈل سرا پنزم میڈلز کی کامیابی حاصل کرے دا پدی مقابلے کے ری پنزیش ملکوں نے شپک سوالو بھاڑی شرکت کرے دی ری پاکستانی ایتھلیٹس پا اول پیرا پدی ٹورنامنٹ کی شرکتوں کو اور ملک نمے روحان کرو پاکستان ماڈرن پینٹاتھلون فیڈریشن صدر ریاض پٹانا قومی ٹیم کامیابی بانی حویتا مبارکباد پیش کرے دی تفصیلات مطابق دا امریکی ریاست فلوریڈا پخار کے شروع دی ٹورنامنٹ کی دا ورلڈ چیمپئن کی دا سوئمنگ دا شوٹنگ اور دا ریس مقابلوں کے دا اوپن کیٹیگری کی حمزہ عطا اللہ مرتضی ابراہیم اور عبداللہ عامر گولڈ میڈلز گٹھ لی دی تاغین علاوہ مصطفیٰ ابراہیم سلور اور حسن خالد برانز میڈلز حاصل کری دی دا بات ہل اور تاٹ ہل ورلڈ چیمپئن شپ کے دا پنزیش ملکوں شپک سوا لوگاڑو شرکت کرو قومی ٹیم پاول مرتبہ شرکتوں کو اوپنزم میڈل گٹلو کی کامیاب شوی دی سپدے کے درے گولڈ میڈل شامل دی جی گرانو قدر مند کتن کو تاسو کو دا خوندور رپورٹ چھ پدی کہ پاکستان ایتھلیٹکس گولڈ میڈلز گٹلو سلسلہ چھ راہ روان دا امید رن تاسو تے خوندور اگے تے اگے سر سرا پاکستان کی شروع دا فیڈرل ٹینس ٹورنامنٹ کے دا پاکستان عاقل خان کامیاب ہن ترلا سکڑی دی راضی چھو گرو دے حوالے سرم خوندور رپورٹ فیڈرل کپ ایشین ٹینس ٹورنامنٹ عقیل خان وگٹلو هغه په فائنل کې احمد چودھری لا د دو په مقابله کې په یو سیټ سره شکست ورکو د پاکستان ٹینس فیڈریشن او اسلام آباد ٹینس ایسوسی ایشن د اهتمام سید دلاور عباس پی ٹی ایف ٹینس کمپلیکس اسلام آباد کے لوبے دن کے پدی ایونٹ په فائنل کې عقیل خان احمد چودھری لا شکست ورکلو دا مقابلہ یو گھنٹہ اور سلویخ منٹا پورے جاری وا پدی میج کے عقیل خان د دو یو سرا کامیابی حاصل کړه عقیل خان پاور انی سیٹ کے احمد چودھری لا شپگیو سرا شکست پر کو احمد کم بیک کو اور دویم گیم میں دشپگیو سرا پخپل نم کو پا فائنل گیم کے عقیل خان حریف لا پا دو شپک سرا شکست پر کو اور ٹرافی پخپل نم پڑالا پدی موقع بانی جنرل سیکٹری خالد رحمانی اسلام آباد ٹینس ایسوسیشن صدر طارق مرتضی اور انٹرنیشنل ریفری عارف قریشی انعامات تقسیم کرل جی گرانو قدر مندو تاسو کته د عقیل خان د کامیابی حوالے سره دا رپورٹ چې په دې کې ټینس په هغه په دا ټورنامنت په خپل نوم کړو احمد چودھری له په فائنل کې شکست ورکو او دغه شان دا ټرافی هم په خپل نوم کړلا د دینه بس راځو خپل د ایونت اف دی ویک کې د دریم چې کوم ټورنامنت راغی حوالے سره هغه د پاکستان نېشنل
جکم لوبا دا قومی لوبا دا هغه د هاکی او ایشین چیمپئن شپ کې پاکستان ټیم خپل کوششونو کې روان دي او فائنل ته رسائی حاصله کړې ده. هو فائنل کې د کامیابیانو دا سلسله د روایتي حریف بھارت پلاس باندې ختم ته ورسېدا. راځي چې وګورو دا رپورٹ. ایشین ہاکی چیمپئن ٹرافی چکم سلسلہ وا د پاکستان ٹیم آخر ایک فائنل کی د بھارت پلاسوبا نے شکست خوڑلو. د بھارت ہاکی نے د ایشیا چیمپئن جوڑ چلو. گرین شرٹ برفور فائٹ کورونا پس مقابلہ د دو دریپ بانے بیلا. بلو شرٹ طرف نہ رخ پلو گولونو سلسلہ اغا شروع او دغا شان بیت درے گولونا د بھارت طرف نہ شو او دو گولو کے پاکستان لوبغاڑی کامیاب شو. دا پاکستان طرف نا علیم بلال او علی شان یو یو گول کولو کے کامیاب شلو. دین علاوہ ملیشیا پا پلانٹی شوٹ آؤٹ بانے کوریلا دا درے پا مقابلہ کے پا یو گول بانے شکست ورکو اور درین پوزیشنی حاصل کو. دا تفصیلات مطابق دا بھارت اور دا پاکستان سنسنی خیز مقابلہ پا آخر اکی دا درے پا مقابلہ کے پا دو گول بانے بھارت و گٹلا اور دا شان ایشین ٹرافی ٹائٹل پخپلا قبضہ کے واغستو. یاد دیوی چی پدے ایونٹ پاولنی راؤنڈ کے بلو شرٹ گرین شرٹ لا پدھم دمرا گولونو مارجن سرا شکست ورکڑے ہو. دا ایشین ہاکی چیمپئن ٹرافی دا فائنل پا آغاز کے ہم روایتی حریف درمیان ڈیرا زبردستہ مقابلہ بولی دلیشوا. پدوان ٹیمونا مضبوط دفاعی پا وجہ بانے پا گولونو کول کے ناکام ہو. پدویم کوارٹر کے دوان ٹیمونا خطرناک موڈ کے پا نظر راکھلل او پا یو بل بانے دا یو یو گول کولو کوشش کے کامیابیانی حاصل کړي. دویم کوارٹر کې د دواړو ټیمونو خطرناک موډ کې په نظر راغلل او د یو بل خلاف د یو یو ګول کولو کې کامیابی تر لاسه کړه. 15 منټ کې په دې کوارٹر کې مجموعي تور باندې 3 ګول وشول. بھارت په 13 منټ کې خپل اولنې ګول مکمل کړو. صرف د 15 منټو نه پاس بھارت دویم ګول کولو کې کامیاب شو. خور دی میچ پش پگشتم منٹ کے پاکستان جارحانہ لوب پیش کورونا پاس خپل بھارت خلاف خسارہ مکمل کرلا. علیم بلال بذریعہ بانے اولنے گول کرو. دویم کوارٹر کے اختتام بانے بھارت دا پاکستان خلاف یو بل گول کولو کے کامیاب شو او دغشان برتری حاصل اکڑا. آتے درشم منٹ کے دا پاکستان علی شان بذریعہ بانے دویم گول کولو کے کامیاب شو. دا دویم کوارٹر پر اختتام بانے مقابلہ دو دو گول سرا برابر ہوا. خو په 15 منٹ کے بھارت طرف نا دریم گول و شو دغشان بھارت درے دو سرا برتری حاصل اکڑا او دا برتری د میچ دا اختتامه پورې برقرار وا. اختتامی لمحات کې پاکستانی ټیم د پلانټی کارنل اغستلو کې کامیاب شو. خدا ہوئی کھلاڑی دا سنهری موقع د خپل لاس نه ضایع کړه او دغه شان په فائنل کې بھارت پاکستان له شکست ورکو او بھارت د ایشیا چیمپئن سازیدو اعزاز تر لاسه کړو. یار دی وچ ردی نو وړاندې دے پاکستان دو پیری لگاتار د ایشیا چیمپئن وو اور دریم پیرا ایشیا چیمپئن په فائنل کې شکست خوړلو. جی گرانو قدر مند کتن کو امید لرما چھے دا ایونٹ آف دا ویک کے آخرین ایونٹ شو آگا دا ہاکی چھے پاکستان
हॉकी टीम रागा पा मलेशिया रवान के रवान टूर्नामेंट के दोपहारत पलाफ शिकस्त खड़ो बहरहाल दागे ने उड़ान दी तो दो एशियन चैंपियन टूर्नामेंटों के अगुई कामयाबी हासिल करे वा दाखो इवेंट ऑफ द वीक नुराजी जी ग्रानो खुदरमंदो सुख पल्ला बिल सेगमेंट ता चिरागी नुंदे न्यूज एंड रिव्यूज जी ग्रानो खुदरमंदो कथन को न्यूज एंड रिव्यूज के नरने चिकम खबर दे अगर जी द वुमेन हवाले सरा और द वुमेन्स वर्ल्ड कप क्वालिफाइड चिटा काल 2019 चिकम सिचुएशन अगर मिलाओ शिवे दे श्रीलंका था रा क्वालिफाइड राउंड बा पर श्रीलंका के लोबी की द आईसीसी दा रखा श्रीलंका था काल 2019 द वर्ल्ड कप क्वालिफाइड राउंड मिलाओ शिवे दे राजी चुगुरु दे हवाले सरा रिपोर्ट ICC Women's World Cup qualifying kal 2019 mezbani Colombo ta milawshwa pa Colombo ko ba last timono darmiyan pa 19 nawala de vishtame parware pore tournament lobi ki pa di event ke baad ICC Women's Championship ta de lande salur position bane kam timuni haga baad de Bangladesh Ireland Papua New Guinea Thailand Scotland aur de Zimbabwe sara muqabla kai pa de tournament ke de top salur position bane pati kitun ke side ba इंग्लैंड के दशपगिश्तम जून नवाला द दरिश्तम जुलाई पोरे द शेड्यूल पर टूर्नामेंट के बाद द एंट्री मौका मुंजर की गई पदे क्वालिफाइंग इवेंट के बाद मेजबान श्रीलंका शिरकत कवी दागे ने अलावा द्री टीमों ने फैसला बा पर नवंबर के लोबेदिन के फाइनल राउंड मैच ना फंस की गई نبیلی پا مختلف مقابلوں کے اگوی حصہ اخلی ڈسیبل نے علاوہ پا ویل چیئر استعمال ولو چی کم لوب غاڑی دی نا اگوی اندر چانا کم نوی نہ صرف پا پاکستان کے بلکہ پا پورا دنیا کے پا پورا نڑے کے دغشان لوب غاڑی موجود دی چا اگوی پا ویل چیئر باننے خپل دا سپورٹس ایکٹیویٹی جاری ساتھی راضی چو گر دا ویل چیئر یوسر حوالے سرا پا اسلام آباد کے ٹورنمنٹ ولو بیدر داغے حوالے سرا یہ رپورٹ وم آل پاکستان نیشنل ویل چیئر یوزر کرکٹ ٹورنامنٹ اسلام آباد ٹیم فائنل تا فائنل ہو گٹلو پا فائنل کے لاہور لشکت سور کو داغا چاند اخپل اعزاز دفاع کی کامیاب شو داغے نے علاوہ دا زنانو فائنل لاہور ٹیم گٹلو کی کامیاب شو فائنل کے ریپٹ آباد ٹیم لشکت سور کو ادا اعزاز ہی تر لا سکلو دا پاکستان سپورٹ بورڈ اسلام آباد کے لوبے دن کے پدی ٹورنامنٹ کے ات میل اور دو خواتین ٹیموں نے شرکت کرے فائنل میچ پر موقع بانے وفاقی وزیر بلاسبائی رابطہ میاں ریاض حسین پیر زادہ مہمان خصوصی ہو رزانانہ فائنل لاہور اور ایبٹ آباد ٹیموں تر منزہ ولو بے دولو ایبٹ آباد ٹیم باولنی بیٹنگ کے مقررہ اور انہوں کے یو دیر شن ساس کڑیو لاہور خواتین ٹیم پر دو گیند قبل اڑان دی دا کامیابی ترلا سکڑا دسڑوں پر مقابلہ کی اسلام آباد اور لاہور ٹیم تر منزہ فائنل ولو بے دو لاہور ٹیم پر اولنی بیٹنگ کے مقررہ اور انہوں کے درش رن ساز ولو کی کامیاب شلو د اسلام آباد ٹیم دو بار نوڑان دے دا خپل مطلوبہ ہدف پورا کرو آپ ٹورنامنٹ کے کامیابی حاصل کرا
जी नाथरीन दासो कतलो द व्हीलचेयर यूजर चाहुई मेल और फीमेल वाण टूर्नामेंटों के अकबल कामयाबियान सिलसिला जारी हो सातला दागे ने अलावा बजी राजू दाहो क्रिकेट और क्रिकेट ना अलावा बजी राजू नो द स्पोर्ट्स एक्टिविटीज तरफ ता और दागे नुमदे जी तैकांदो के द सिंध ए टीम चिरे कामयाबी हासिल करेदा राधी चुगुरु दाहुई द कामयाबी दा रिपोर्ट तेकांदो चैंपियनशिप के सिरसिन ए और नए पोजीशन और गिलगित बल्तिस्तान द्वैम पोजीशन तर ला सकलो सलूर देश टीमों के खैबर पख्तूनख्वा द्रेम पोजीशन हासिल करे दे दहागे ने अलावा दफाटा टीम सलोरम नंबर बानी पातिशो योलसम कोरियन एम्बेसडर नेशनल जूनियर तेकांदो चैंपियनशिप के दसिन ए और नए पोजीशन हासिल को दसिन ने अलावा पदे टूर्नामेंट के द गिलगित बल्तिस्तान टीम द्वैम पोजीशन बानी कब्जा उकड़ला दागे ने अलावा द खैबर पख्तूनख्वा ए टीम ड्रीम पोजीशन हासिल करे दी द पाकिस्तान टेकॉन्डो फेडरेशन जेर एहतमाम पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद के द्रे रोजा चैंपियनशिप के सूबे डिपार्टमेंट सर्विसेज गिलगित बल्तिस्तान फाटा इस्लामाबाद और द क्लब सलूर दिश टीमों ने शिरकत करो जिले तकरीबन सलूर सवा लोबगाड़ों शिरकत करे वो टूर्नामेंट की रसिन ए टीम द स्रो पिंज तमगे हासिल करे दागे ने अलावा सलोर द चांदी और द कांसी तमगे हासिल करे दा कांसी सलोर मेडल हासिल करे दागाशान पदी टूर्नामेंट के यो सल उवदिश पॉइंट सरा पा औरने पोजीशन बाने दी दागे ने अलावा द गिलगित बल्तिस्तान टीम द स्रो द्रे तमगे और द चांदी सलोर और कांसी यो तमगा तरलासा करे दा और दागाशान पर पॉइंट टेबल बाने द यो सल द्रे पॉइंट सरा पर द्वेम पोजीशन बाने मौजूद वो नदीन अलावा द खैबर पख्तूनख्वा टीम द वो द स्रो द चांदी द्रे और द कांसी द्रे मेडल्स हासिल करी दी और पॉइंट फोर टेबल माने द अतव्या पॉइंट सरा पर द्रेम नंबर माने मौजूद हो द फाटा ग्रीन टीम द स्रो सलोर द चांदी यवा और द कांसी तमगा न तरला सकड़े और द आशान पोजिशन है सपदे डबल दे चिप पॉइंट टेबल माने अगुई सलोर अव्या पॉइंट सरा सलोरम पोजिशन दे द रेलवे टीम द स्रो द्वा द चांदी यवा और द कांसी द्वा तमगे तरला सकड़ी दी और सलोरम पोजिशन है हासिल करे दे लगानसी द्रे मेडल्स हासिल होने पर सलोश पे तो पॉइंट सरा पपिंजम नंबर बांधे द रॉक एकेडमी टीम द स्रोतवा और द चांदी और लगानसी तमगे नदी हासिल करी दाशान निष्पक सलवेख्तु सरा पॉइंट सरा पर शपगम नंबर बानी मौजूद थे द सिन बी टीम द स्रो यवा तमगा हासिल होने के कामयाब शवे दे द पाक एकेडमी टीम पर आतम पोजिशन बाने द पंजाब टीम पर नहम पोजिशन बाने और नौशकी एकेडमी टीम पर लसम पोजीशन बाने मौजूद हो रे सरासरा द बलोचिस्तान टीम पर लसम पोजीशन तरलासा कड़े दे जी ग्रानो को दरमन दाखो द टेकांदो चैंपियनशिप हवाले सरा ये रिपोर्ट चाहता सो को तो उम्मीद लरमा के तासबते फंतुना गिस्ती दी नदीन अलावा बजी राजू बल न्यूज द बल न्यूज चिरेगा दबल दिन दे बिल्कुल जी तो इलाके स्वात हवाले सरा चलता इंटर डिस्ट्रिक्ट हॉकी टूर्नामेंट चैंपियनशिप आगाज शवे दे राधी चुगुर दागे हवाले सरा यो रिपोर्ट दस्वात इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप आखिरी मरहले ता दाखिल शवे दे ननबा सेमीफाइनल दस्वात ग्रीन और द कालाम दागे ने अलावा द कंबर सीनियर और द नवी करी दरमियान लूबीगी दस्वात डिस्ट्रिक्ट इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप क्वार्टर फाइनल लाइनअप मुकम्मल शवे दे ननने मुकाबले बाद सेमीफाइनल जगह द कंबर सीनियर और द नवी करी हॉकी क्लब तरमंजा लूबीगी दागे ने अलावा दस्वात ग्रीन और द कालाम इलेवन तरमंजा बहम मुकाबला भी दस्वात डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन दे रहतमाम मकानबाग हॉकी ग्राउंड बानी जारी इवेंट आवलने क्वार्टर फाइनल की दस्वात ग्रीन स्वात जूनियर मुकाबला हुआ व मुकर्रर वक्त के बगैर सगोला दा मुकाबला बराबर हुआ प्लांटी स्ट्रोक बानी द ग्रीन पिंज द्रेव सरा कामयाबी हासिल रखला द कालाम इलेवन पर नेशनल स्टार खिलाफ यो सिफर सरा कामयाबी हासिल रखला फैसला कौन गोली पर द्वदर्शम मिनट के उकड़ लो दिनवी करी स्वात रेडला प्लांटी स्टोक बाने पर पिंजब मुकाबला के सलूर गुरु ने बाने शिकस्त वर को अंबर सीनियर और वली ग्राम क्लब दरमियान आखिरने क्वार्टर फाइनल फैसला प्लांटी स्टोक बानी वशवला मुकर्रर वक्त पूरे यो यो गोल सरा मैच बराबर वो नकंबर सीनियर प्लांटी स्टोक
باندې په پنځم مقابله کې تسلور ګولونو سره دا مقابله وګټله او نن سیمی فائنل باندې د قمبر سینیئر او د نوی کلی هاکی کلب ترمنځ لوبي کی د فائنل لپاره دوه مقابلې کې د سواد گرینر او د کالام 11 ترمنځ به جوړوي په دې موقع باندې سابقه چیئرمین ڈسٹرکٹ ہاکی ایسوسی ایشن قاسم خان مہمان خصوصی وو جی ناظرین دا ہو دا ہاگ انٹر ڈسٹرکٹ ہاکی چیمپئن شپ د سوات حوالے سره رپورٹ امید رحمت چې داوم پخشی وی وی ندین علاوه و راځي جی واپس د کرکټ طرف ته په کرکټ کې خاص اور ودا استرالیا کرکټ حوالے سره یو خبر چې هداري چې عثمان خواجا د ٹیسٹ کارنر ڈراپ شو اور هغه په بیان باندې واپس د سلیکټرز دا هغه په خپل سکواډ کې شامل کړي دي راځي چې ګورو د عثمان خواجا حوالے سره دا رپورٹ کرکٹ آسٹریلیا بیٹسمین عثمان خواجہ د لفظی فائر نہ پس هغه په واپس دریم نومبر باندې جنوب افریقا خلاف ابتدائی ٹیسٹ اسکواڈ ته دولس رکنی اسکواڈ کې شامل کړی شوی دی په تیرو شو ورځو کې د ټیم اسکواڈ نه ڈراپ کېدو نه پس عثمان خواجہ د سلیکٹر حوالے سره یو بیان ورکړی وو تر هغې بعد نه پس د آسٹریلیا سلیکٹر د هغه په دې بیان باندې د هغه خلاف څه کاروایی ونه کړله بلکې د هغه سره یې خبرې اترې وکړې او د هغې نه پس هغه یې واپس پر ٹیسٹ اسکواڈ کې شامل کړو عثمان خواجہ ویلې په تیر شوی سیریز کې صرف زما پرفارمنس نه دی بلکې د ټول ټیم د خپ پرفارمنس ور نه ور کورونا وجبانې د موږ ټیم چې دغه سیریز به لړې وو یو ځل بیا عثمان خواجہ هغه په هغه د موقع ور کړې شوی دا چې په ون ډاون پوزیشن با هغه لوبيږي د استرالیا 11 د اړه په دې سیریز کې به ون ډاون پوزیشن باندې عثمان خواجہ لا موقع ور کړې کیږي دین علاوه اسپنر لیون د سلیکټر اعتماد د برقرار ساتلو کې کامیاب شلو راتلون کی سیریز دپارہ منتخب اسکواڈ کے اسمتھ کپتان کے ساؤتھ وارنر شان مارشل عثمان ووکس مچل مارشل پیٹرل اسٹاک پیڈسڈل ہیلز ووڈ اور جوئے مینی اور نارتھ لیون شامل کرشی بھی دی جی ناظرین تاسو کو د عثمان خواجہ حوالے سره رپورٹ چې هغه خپل سلیکٹر حوالے سره د خپل پرفارمنس ته پوه سکرل او ډیر زر هغه د غوی سلیکٹر هغه واپس په ٹیسٹ اسکواڈ کې شامل کړلو دا خو د نیوز اینڈ ریویوز اوس پر ازو خپل بل سیگمنٹ ته چراغین له سپیشل رپورٹ راځي چې وګورو سپیشل رپورٹ جی ناظرین نو سپیشل رپورٹ کې نن بز تاسو لرونم د سپیشل رپورٹ حوالے سره کوم زمو رپورٹ تاسو لپاره منتخب کړی دی هغه د پاکستان ټیسټ کرکټ ټیم کې د پاکستان لوبغاړو کارکردګي خاص طور پر د یونس خان مصباح الحق او د یاسر شاه چې په ټیسټ سیریز کې د ویسټ انډیز خلاف بهترین کارکردګي مظاهره کړې دي راځي چې وګورو دغه حوالے سره یو رپورٹ پاکستانی سپر اسٹار یونس خان یو غټ ټوپ لگولو نه پس په ٹیسٹ پلیئر رینکنگ کې دویم پوزیشن حاصل کړی دی هغې نه علاوه کپتان مصباح الحق په ټاپ 10 ته واپس راغلی دی د دوو درجې نه پس اسد شفیق څوارلسم پوزیشن ته رسېدلی دی پا
پدویم ٹیسٹ میچ کے دلس ریکارڈ مانے لاس سپاکون کو لیگ اسپنر یاسر شاہ دیوی درجے ترقی ناپاس پنجم نمبر حاصل کرے دے تفصیلات مطابق تو یونس خان بیمارے پو جمانے پدوبئی ٹیسٹ کے دا ویسٹ انڈیز خلاف نائٹ ٹیسٹ ونلو بولو خدا کا واپس ہے نپاس بابو زیبی ٹیسٹ کے اگر یو سل یویش او یو کم درش ناٹ آؤٹ سکور سازا ولا نپاس ٹیم لا دا یو سل دردیر شنس کامیابی کے اگر خپل اہم کردار ادا کرے ہو ادا کا شان بڑے کامیابی نپاس یونس خان دا ٹیسٹ رینکنگ کے بدر جی تو پہنو نپاس دا بیسٹ دا ٹیسٹ بیٹنگ رینکنگ کے دویم پوزیشن تر لاسا کرے دے یونس خان دا نیوزی لینڈ کپتان کین ویلنسم اور دا جنوبی افریقہ اسٹار ہاشم عملاق پل شاتا بریخی دی اور دا ہوئی نا اڑان دے تلے دے دا آسٹریلیا اسٹیون سمیت پاول نمبر بانے موجود دے ردوان تر منزا شپک سلویخ پوائنٹو فاصلہ حائل دا یونس خان پا مارچ کال بزر اور نہ کے دا سری لنکا خلاف پلاہور کے ٹرپل سینچری سازا اور نہ پاس دا رینکنگ کے دا ٹاپ پوزیشن نا مزے اگستل شروع کری دی جولائی کال بزر اور نہ پس پاول نے پیرا بانے پر دویم پوزیشن بانے موجود دے دا ٹاپ ٹین کے کپتان مس باول حق ہم جوائن کرے دی اپاتن ویرنزون سازا اور نہ پس یو درجہ ترقی حاصل کرے دا اور لسم نمبر بانے موجود دے د مس باول حق نہ پس اتر شفیق ہم دو ففٹیانو پا وجہ بانے دو درجہ ترقی ملاو شوے دا او اغس والسم پوزیشن بانے رسید لے دے اظہر علی بدستور دولسم اور سرفراز احمد شلم پوزیشن بانے موجود دے ابو ظہبی ٹیسٹ کے دویم اننگ کے شپگ اور مجموعی طور باندھے لس وکٹ حاصل اول والا یاسر شاہ یو درجہ ترقی نہ پاس اسٹیو براڈ پنجم نمبر تا لے گلے دے دویم ٹیسٹ کے سلور وکٹ حاصل اول والا راحت علی سلور درجے بہترین نہ پاس دا کیریئر بیسٹ یو درشم نمبر تر سے دلے دے دے وقت بھارت یو سل پنجلس پوائنٹ سرا پر ٹاپ آنے موجود دے داغینہ علاوہ صرف سلور پوائنٹ شاتا پاکستان پر ٹیسٹ رینکنگ کے پر دویم نمبر باندھے دے جی ناظرین سنگ تاسو کو زو دا خوندور رپورٹ چې پاکستانی لوبغاړي په ټیسټ رینکینګ کې سسر پوزیشن باندې موجود دي کپتان مصباح الحق سٹار بیٹسمین یونس خان اور ٹاپ لیگ سپنر یاسر شاہ د ویسٹ انڈیز خلاف دو ویو ایک ہی موجود دي او د خپل پرفارمنس مزید بہتر ول د پاره کوششونه روان دي ندی سره سره د پاکستان ټیم د دین وړاندې دی خپل مینوالو ته مچ په ٹی 20 په ون ڈے کې کلین سویپ شکست پر کولر نہ پاس پر دریم ٹیسٹ میچ کے خپل کوششونه جاری ساتلی دي دا خو د سپیشل رپورٹ دا غینه علاوه امید درم چې زمون پروگرامونه بس تاسو خوښ شي وي رانی پروگرام وخت هم خپل اختتام ته رسیدلې دي د سپورټس میک پورا ټیم سره تاسو کوربا جاوید خان مستا سو نه غواړي اجازه دل وی الله پامه She has won the prize that so many wonderful